بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز. مونږه نن یو سیریز شروع کړو په کوم کې چې موږ د کلاس 4 ویډیو اپلوډ کړی دا. اوس به مونږه د کلاس 5 چې کوم دی د هغه ویډیو اپلوډ کو د کلاس 5. نو د کلاس 5 د انګلیش د اولنی یونټ کوم نوم چې کوم دی هغه 4 things. د دې د شروع کېدو نه مخکې دا انټروډکټري لیکچر دی. په دې لیکچر کې بس تاسو سره دا شیر کوم چې زموږ سره په آینده لیکچرز کې کوم چې د دې اولنی یونټ دی په دې کې موږ سوایو. نو تاسو ته یاد دی چې دا زموږ سره د سنگل نیشنل کریکولم په بیسس باندې دا کوم کریکولم جوړ شوی دی. په دې کریکولم کې دا چې کوم تاسو سره شیر کوم دا د کینټاب پبلشر بوکس دي. نو کینټاب پبلشر والا د کلاس 5 انګلیش تاسو سره شیر کوم. په سنگل نیشنل کریکولم کې زموږ سره په دغه کې په صوبه پنجاب کې په صوبه خیبر پختونخوا کې او په صوبه بلوچستان کې دا درې وړه صوبې داسې دي چې په دې کې یو کریکولم دی. په دغه کې یو کریکولم باندې بیا خپل ټیکسټ بوکس ډیزاین شوی دي. نو په دې کې زموږ سره د کینټاب پبلشر چې کوم ټیکسټ بوکس دی پای کې زموږ سره د کلاس 5 او د یونټ 4 things. وس تاسو ته یاد دی دا ضروری خبره ده چې مونږ په SLO بیس لرنینګ کو. که SLO بیس لرنینګ مونږ کو نو د دې په مدد سره به زموږ چې کوم کنسپټس دي دا به بلډ کیږي. د اوس نه به تاسو چې SLO کلیر شو نو چې په تاسو به وخت راځي د کلاس 8 9 10 او SLO بیس ایگزام تاسو نه اخلي او بیا تاسو ته پته نه چې زموږ سره دا سوال کوم ځای راغلی نو چې د اوس نه تاسو په SLOs بیس لرنینګ باندې خپل زده کړه شروع کړئ نو ان شاء الله تاسو بیا په هغه لیول باندې هیڅ قسمه صحیح شولي. نو زموږ سره کومنګا د دې چپټر SLO بیس لرنینګ زده کو د دې یونټ نو زموږ سره SLOs دي. نو SLOs در سره زه په سکرین باندې شیر کوم. نو په سکرین چې تاسو ته کوم SLOs ښکاري نو دا به موږ په دې ویډیوز کې ان شاء الله کور کو. نن به فرست ویډیو دا په SLO نمبر فرست باندې باندې موږ کار کو او بیا نیکسټ چې کوم دی هغه په نورو ویډیوز کې کار کو. نو زموږ سره د دې 4 things SLO سری نو سکرین باندې تاسو ته شو کړی شي دي. نو SLO څه ته وی سټوډنټس لرنینګ آوټکمز یعنی د دې سبق په ختمېدو به ماشومان څه زده کړي. By the end of this unit, the students will be able to دا سبق چې ختم شي د دې سبق په ختمېدو باندې ماشومان د دې قابل شي چې دوی څه زده کړي. دا لاندې چې کوم ټول SLOs دي. First of all, recite the poems with actions. دا کوم poem چې کوم دی دا به action سره دا ویل شي یعنی دی به اشاره په دې poem کې کی. Write multi-syllable words with correct spelling. کوم ملټي سیلیبل ورډز چې کوم دي هغه به په صحیح سپیلینګ سره دوی زده کی. دا SLO نمبر 2 دا. بیا دریم نمبر SLO دا write the central idea of a given poem in simple language. کوم poem چې دوی وړل ورکړي شي دي په داغه central idea لیکي په آسانه الفاظو کې په خپل الفاظو کې. List rhyming words and write a poem based on the same central idea. rhyming words به دوی پیژني او د دې په مدد سره به دوی د یو poem central idea معلومي. Classify nouns as common and proper nouns. Names of people, pets, places, mountains, lakes and rivers, etc. ګوره زموږ سره په دې کې چې کوم دي دا د ګرامر د پورشن نه دا راغستې دي یعنی noun به تاسو پیژنئ بیا common noun او proper noun. Recall the rules of punctuation learnt earlier. بیا به تاسو د punctuation کوم rules دي هغه وزده کړئ. دا ډیر زیات امپورټنت دی. punctuation ستاروخ sentence structure بدلولی شي. Identify, differentiate between and use of some simple pairs of words including homophones and homonym. ګوره pair of words بزده کوي homophone او homonym د دې use به تاسو زده کوئ. نو دا ان شاء الله موږ بیا کو. Use critical thinking to respond to a text post reading. ګوره تاسو کوم reading وکې د هغې نه وروسته post reading یو pre reading د ریډینګ نه مخکې یو دی پوسټ ریډینګ چې ریډینګ وشو د هغې نه مخکې ستا وروسته ستا کریټیکل ریډینګ د ټیکسټ د ریډ کولو نه وروسته د یونټ د ختمولو نه وروسته ستاسو کریټیکل تھینکینګ به جج کولی شي. بیا دی use post reading strategies to respond the text by applying world knowledge and own opinion to the text
ریډ. ګوره کوم سبق چې تاسو وایي د هغې سره به تاسو خپل کریټیکل تھینکینګ په کار راولئ او د هغې په مدد سره به په روغه دنیا کې چې کوم داسې قسمه دغه دي سټډیز دي هغه به کوئ. لکه په دې لیکچر کې به تاسو چې کوم پرسن دی ویل نون پرسن چې کوم دی د هغه سټوري عبدالستار ایدي نو چې دا تاسو وکړئ نو د دې په مدد سره بیا تاسو داسې کار کوئ چې نور کوم داسې پرسنز دي د هغې هسټري به هم لټوئ چې هغې څنګه خپل کنټریبیوشنز کوي په روغه دنیا کې. دې نه پس demonstrate the use of conventions of letter writing. letter writing باندې به تاسو کار کیږي لکه اډرس به څنګه لیکئ داسې ډیټ په letter writing کې زموږ سره دا ټول پارټس دي دا ټول سیزونه د salutation body او closing دا elements دي د writing د letter writing دا به تاسو زده کوئ. write in formal letter and write in informal letter and formal letter of application. ستاسو به په فارمل او په انفارمل لیټرز باندې خبرې کیږي چې فارمل لیټر څه دی انفارمل لیټر څه دی د دې زده کړه به کوئ. د دې نه پس identify and pronounce long and short vowel sounds in different words. د short vowel sound او long vowel sound به تاسو زده کوئ. دا موږ په کلاس 4 کې کړی دي. هغه ځینم کنسپټ زده کول چې ان شاء الله دلته به کوو. Use appropriate expressions in conversation to offer and accept apology. ګوره زموږ سره دا د سپیکینګ پارټ دی په دې کې به ته مطلب یو کس ته اپالوجي څنګه کوي اپالوجي ویل کېږي معافي غوښته ورته نو د یو کس معافي چا دنه معافي غوښته هغه به اکسپټ کوي څنګه آفر به څنګه کوي په دې کې. اوس د دې نه پس چې موږ خپل SLOs کو نو تاسو ته مال SLOs په سکرین باندې شیر کړو نن ورته موږ SLO نمبر فرست کو کوم چې دې زمون سره په پروننسیشن سکیل کې شارټ اینڈ لانګ وال ساوند دی دا بنن نکو نن به موږ په دې کې کم چې کو هغه دې زمون سره کامن ناون او پراپر ناون دا SLO به نن موږ کور کو د کامن ناون او د پراپر ناون د SLO د کور کېدو وروسته بیا موږ پنکچویشن کو کم چې زمون سره ګرامر دی دا به مخ کې کو نه پای کې کیپټلایزیشن دی بیا د دې نه پس به موږ هوموفون او هومونیم کو دغه سي نور چې کوم د دې سره ریلیټډ کانسپټس دي لکه پیر اف ورډز ټیک شو دا غي نه وروسته به بیا موږ دا نور چې کوم SLOs زموږ سره پاتې شو لکه شارټ وال ساوند لانګ وال ساوند دا سي دا ډیفتانګ ډیفتانګ هو بګی نشته او دا نور کوم لیټر چې پاتې رایمینګ ورډز دا به موږ کو نو زموږ سره په دې لیکچرز کې اوسه نو خپل نننې اولنې کوم SLO چې کوم دا د دې سٹارټ اخلو نو اولنې SLO چې کوم دا زموږ سره کامن ناون او پراپر ناون دا زموږ سره د ګرامر نه راغستې شوی دی نو لیکچر شروع کو